أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. پاکی بیانوی خاص اللہ لرا ما هاغ سیزنا هاغ مخلوقات فی السماوات چی دی پا اسمانونو کی وما فی الارض او هاغا چی دی پا زمک کی وهو العزیز الحکیم او دغ اللہ دے غالب او حکمتن والا. هو الذی دغ اللہ غزات دے اخرج الذین کفروا چراوستلی دی هاغ کسان چی کفر کڑے من اہل الكتاب دا اہل کتابنا دا یہود و نصوارونا من دیارهم دا کورن اخپلنا لأول الحشر پا اولنی جلاوتنی سرا ما ظننتم ان یخرجو گمان نکولو تاسو چه وبوزی دوی وظنو او دوی گمان کولو انهم مانعتهم حصونهم چه بیشکا بچکون کی دی دوی لرا قلاغان اخپلی من اللہ دا عذاب دا اللہ نام. فأتاهم اللہ پس راغلو دوی تا حکم دا اللہ راغلو دوی باندے عذاب دا اللہ من حیثو دا هاغ زینا لم یحتسبو چی گمان نکولو دوی وقذف فی قلوبهم الرعب او واچولو اغرزولو اللہ تعالی پزڑونو د دوی کی الرعب رعب لرا حیبت لرا یخربون بیوتهم بأیدیهم ورانول دوی کورون اخپل پلاسون اخپلو وَأَيْدِ الْمُؤْمِنِينَ او پلاسونو د مومنانو فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ پس عبرت واخلی اے خاوندانو د عقلونو. وَلَوْلَا أَن كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْهِمُ الْجَلَاءَ او که چرته نوے مقرر کڑے اللہ تعالی پا دوی باندے جلاوطنی لعذبهم فی الدنیا نو خامخاب عذاب ورکڑے دوی تا پا دنیا کی وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ او وی بد دوی د پار پا اخرت کی عذاب د وور عذاب د جہنم. ذالک بأنهم داد دی وجه چی بیشک ودوی شاق اللہ ورسولہ چی مخالفت بی کولو دا اللہ نا او دا رسول دا غنا. ومن یشاق اللہ او سوک چی مخالفت کی دا اللہ نا دا حکم دا اللہ نا فإن اللہ شدید العقاب نو پس بیشک اللہ تعالی دے سخ سزا ورکون کے سخ عذاب ورکون کے. ما قطعتم من لینت هاغا چکٹ کوئی تاسو د کجورو داغی وننا او ترکتموها قائمتا علی اصولها یا پریگ دی تاسو دیلرا ولاڑی پاغی جرڑ اخپلو پاغی بنیادون اخپلو
فبإذن الله پس دادی پا حکم دا اللہ وَلِيُخْزِيَ الْفَاسِقِينَ او د دې د پاره چې رسوا کړي الله تعالی فاسقانو لرا وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِ مِنْهُمْ او هاغه څه چې ورکړي دي الله تعالی رسول خپل ته د دوی نه فما اوجفتم علیه پس ندی زغلولی تاسو په هغې باندې من خیل د اسننا ولا رکاب او ند اوخاننا ولكن الله يسلط رسله لیکن الله تعالی غالب کوي زورور کوي رسولان خپل علی من یشاء پهاغه چا چې خوښ شي والله على كل شيء قدير او دے اللہ تعالی په هر چیز قدرت لرونکے ما افاء الله على رسوله هاغه څه چې ورکړي دي الله تعالی رسول خپلتا من اهل القرى داغي کلیوالنا فلله وللرسول پس دادی د الله د پاره او د رسول د الله د پاره ولذل قربا او د خاوندانو د رشتہ دارۍ د پاره والیتاما والمساکین وابن السبیل او دا دی د پاره د یتیمانانو د مسکینانو او د مسافرو کئی لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم د دې د پاره چې نشي دا مال دولتن گرزیدن کے چکر لگون کے گردش کون کے بین الاغنیاء منکم پمنز داغ مالداران استاسو کی وما آتاکم الرسول او هاغس چی درکوی تاسو تر رسول دا اللہ فخذوه پس واخلی دی لرا وما نهاکم عنه او هاغا چی منکوی تاسو دا رسول عنه دا حغینا فانتهو پس من شید حغینا واتقوا الله او زان بچ کئی دا نافرمانی دا اللہ نا یا ویری گئی دا اللہ نا ان اللہ شدید العقاب بے شک اللہ تعالی دے سخ عذاب ورکون کے للفقراء المهاجرین الذین او دغمال دے دپار د فقیرانو هاغ فقیران چه ہجرت کون کی دی الذین او هاغ ہجرت کون کی اخرجو من دیارهم چه وستلی شوی دی دخپلو کورونونا و اموالهم او دمالون خپلونا یبتغون فضلا من اللہ تلاش کوي دوی لټوي دوی فضل د الله ورضوانا او رضا مندي د الله وینصرون الله ورسوله او دوی مدد کوي د الله او د رسول د هغه اولئک هم الصادقون دغه کسان دی دوی رشتونی رشتیا وینکی والذین تبوؤوا الدار والایمان او دغه مال دے د هغه چا د پاره
تبوأ الدارا چه آباد شوی دی په کورونو کې والایمان او قائم پاتې شوی دی په ایمان من قبلهم مخک د دوینا یعنی مخک د دغه مهاجریننا یحبونا خوخوی دوی من هاجر الیہم هاغ چالر چه ہجرت کوي دوی طرفتا ولا یجدون فی صدورهم حاجتا او نمحسوسوی دوی نمومی دوی پسینوخ پلو کے حاجتا سحاجت یعنی سحسد لرا ستنگئی لرا مما اوتو پہاغ سکے چور کرلے شوی دی دویتا ویؤثرون علی انفسهم او غروال ورکوی دوی پزانون خپلو باندے دی نور مسلمانانو مہاجرینو تا ولو کان بهم خصاصا اگر چوی پا دوی باندے تنگی مالی تنگی فاقا ومن یوق شح نفسه او هاغ سوک چه وساتلے شو داغی بخل د نفس خپلنا فاولائک هم المفلحون پس دغ کسان هم دی کامیابی مندن کی فلاح مندن کی والذین جاؤوا من بعدهم او هاغ کسان چراغلی دی ورست د دوینا یقولونا وائی هغی ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین اے زمنگ ربا او بخی منگ لرا او رونو زمنگ حاغ لرا سبقونا بالایمان چوڑان دی شوی دی زمنگنا پا ایمان سرا پا ایمان کے ولا تجعل فی قلوبنا غلا او مگر زوی پزړونو زمنګ کې سکینې لرا سبغز حسد لرا للذین آمنوا د پاره د هاغ کسانو چې ایمان راوړې ربنا ای زمونږ ربا انک رؤوف الرحیم بیشکا تیے شفقت کو ان کے اور ډیر مہربانا